بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس کې به موږ دا کور کوو چې څنګه به موږ یو دوه ویریبلز د هغې ویلیو خپلو کې سویپ کوو. د هغې دپاره راځو فرسټ اف آل موږ انکلوډ کوو پری پروسیسر ډایرکټري هیش انکلوډ ایوستریم ډاټ ایچ صحیح شو او ورسره هیش انکلوډ کونیو ډاټ ایچ یا وایډ مین یو مین فنکشن وي چې د پروګرام اکزیکیوشن زموږ د دې ځای نه سټارټ کیږي. صحیح ده. کلیر سکرین چې کله زه پروګرام رن کوم نو هغه پریویس ریزلټس ما سره سکرین کلیر کوه. یو دوه ویریبلز انټیجر ټایپ ویلیو 1 ویلیو 2 دا به موږ ډیکلیر کړو. صحیح ده. او ورسره ټیمپ یو بل دریم ویریبل ویلیو 1 کې به موږ یو ویلیو واچو څه ویلیو ستاسو خوښه یو ورته سلیکټ کړئ فار ایگزامپل 21. ویلیو 2 کې به ویلیو واچو. ټیک ده. اوس به موږ وایو چې د ویلیو 1 دا کومه ویلیو ده 21 دا ویلیو 2 ته راشي او د ویلیو 2 دا 34 د ویریبل فرسټ ویلیو 1 ته لاړ شي. صحیح شو. فار ایگزامپل تاسو خپل آیډیا یا د خپل ذهن کولولو لپاره دلته فرسټ اف آل داسې وکړئ چې ما ته د ویلیو 1 دا ویلیو هم شو کړه. تا ته به د پروګرام په سټارټ کې راشي چې ستا د ویلیو 1 دې وخت کې ویلیو څه ده. صحیح شو. د هغې دپاره موږ ورته وایو چې موږ ته د ویلیو 1 ویلیو څه کړه شو کړه. اینډ اپلاین دپاره دی سی آوټ کړه د ویلیو اف ویلیو ویریبل ویلیو 2 ٹھیک ده او اینډ اپلاین. اوس راځو موږ دلته ورته ویلیو دا ویلیو موږ سویپ کول غواړو د ویلیو 1 او د ویلیو 2 ده. ټیک ده. نو د هغې دپاره به موږ وکړو فرسټ اف آل ورته ووایه چې یو لاین ورکړو. موږ یو لاین ورکول غواړو چې موږ د سویپینګ نه پس زموږ ویلیو څه وي. د سویپینګ نه مخکې زموږ په ویلیو 1 کې څه ویلیو وه په ویریبل 1 کې او په ویریبل 2 کې ویلیو څه وه. او اوس after swapping the new values are نو ټیم کې به موږ واچو څه شی ویلیو 1 ویلیو 1 کې څه دي 21 دی. ټیک شو که نه. په ویلیو 1 کې به څه واچو په ویلیو 1 کې موږ څه 21 دی دې کې به اوس موږ واچو ویلیو 2 نو دا به اوس موږ سره شي 34. ٹھیک ده. په ویلیو 1 کې ویلیو 2 واچو او ویلیو 2 واچو څه ته ټیم ته. اوس دلته سی آوټ کا سی آوټ the value of after ډبل کولون مس دی. ډبل کولون یو میسج دپاره به ډبل کولون لازمي وي. سی آوټ کا ویلیو after swapping ویلیو 1 ماته سی آوټ کا او اینډل کا او بالکل همدغه شانته سی آوټ کا ما سره ویلیو 2 after swapping هغې کې ما سره اوس ویلیو 2 ویلیو راشي ویریبل ویلیو 2. ٹھیک ده جی. اینڈ اپلاین اینڈ گیٹ سی ایچ گیٹ کریکٹر اینڈ اینڈ اپ وائڈ مین فنکشن رن کو وارننګ هم نشته ایررز هم نشته. ٹھیک ده. رن کا پروګرام so the value of first variable is 21 and second is 34 and after swapping the new values are value 1 34 and value 2 is 21. swap value صحیح شو. فار ایگزامپل اوس موږ راځو دلته ویلیو چینج کول غواړئ ویلیو 1 کې یو بله ویلیو واچوه څه ویلیو ستاسو خوښوي
د خپلې خوښې یو ویلیو ورکې واچوئ. فار ایگزامپل 44 مو ورکې واچوله، ویلیو 2 کې څه شو 88 شوه. اوس پروګرام رن کا، ویلیو 1 کې 44 وه هغه 88 شو. صحیح شو.